chemistry. بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. زما نوم محمد عدنان خان دی او تاسو زما یوټیوب چینل ګورئ ایکسپلور د ورډ اف کیمستري. نن چې کوم ویډیو لیکچر دی دا ډیر انتهایی امپورټنٹ لیکچر دی. دا د فرست ایئر د کیمستري لاست نمبر چپټر کې یو ټاپک دی نیمینګ سټینډرډ هایدروجن الیکټروډز. شارټکټ دې ته موږ شي وایو. د دې سټینډرډ نه راغستره اس او د دې هایدروجن نه راغستره H او د الیکټرود نه راغستره E. د دې مقصد سره دا لږ ډیفاین کوو. د دې کنسټرکشن وایو، په دې کې کنډیشنز دي او ورکینګ د دې وایو چې څنګه ورکینګ کوي. راځو نمبر فرست وایو چې آیا زموږ سره دا سټینډرډ هایدروجن الیکټرود سره the standard hydrogen electrode, it is a reference electrode. دا زمون سره یو reference electrode. Electrodes خو تاسو پیژنئ چې what is mean by electrodes. Anode او cathode ته من combinedly called electrodes وایي. نو reference electrode مقصد سره د reference electrode مقصد دلته داره. یو جنرال اگزامپل زه تاسو له درکوم په 9 کې او په فرست ایئر کې اولنی نمبر چپټر کې بلکې دویم نمبر چپټر کې چې کوم موږ ریلیټیو اټامیک ماس خبره کوله، نو په ریلیټیو اټامیک ماس کې موږ کاربن 12 از ا سټینډرډ یوز کړو. دلته هم موږ دا سو هایدروجن الیکټرود دا موږ څه یوز کوو؟ ریفرنس الیکټرود یوز کوو، مینز از ا سټینډرډ یوز کوو. د اولنی پوینټ مقصد دا دی. دویم نمبر دا دی اټ از standard electrode. دا یو standard electrode دی. standard electrode څه ته وایي په دې هم تاسو پوهه کوم. بل پوینټ پکې دا دی چې it is used to measure unknown standard electrode potential. لکه فور ایگزامپل زموږ سره دا standard electrode چې زموږ سره کوم شی دی standard hydrogen electrodes دی، دا موږ د څه لپاره یوز کوو؟ دا موږ د دې لپاره یوز کوو چې په دې باندې موږ unknowns څه معلوم کو؟ سټینډرډ الیکټرود پوټنشل معلوم. لکه مقصد سره مقصد دا دی چې زموږ سره یو سیل دی، په هغه سیل کې موږ یو الیکټرود جوړو چې آیا زموږ سره د دې الیکټرود سټینډرډ الیکټرود پوټنشل ویلیو سره ما تاسو دا ویلو چې سټینډرډ الیکټرود پوټنشل ویلیو څه ته وایي؟ چې کله زموږ سره کنډیشن سټینډرډ وي، پر سټینډرډ کنډیشن باندې الکترون د گین کولو یو الیکټرود یا د الکترون د لوس کولو ایبیلیټي ته موږ څه وایو؟ الیکټرود پوټنشل وایو. خو که فرض که کنډیشن سټینډرډ نو بیا به ورته سټینډرډ الیکټرود پوټنشل وایو. نو په دې باندې موږ د الیکټرود هر یو الیکټرودز وي، که هغه هر یو الیکټرودز وي د هغې به موږ څه معلومو؟ الیکټرود پوټنشل به موږ معلومو. یعنی ریډکشن پوټنشل هم پکې راځي او اکسیډیشن پوټنشل. سټینډرډ ریډکشن پوټنشل هم وته وي او سټینډرډ ریډکشن پوټنشل په دې سټینډرډ الیکټرود پوټنشل کې دا دواړه راځي. نو دغه بیا موږ معلومولی شو. موږ دا د سټینډرډ هایدروجن الیکټرود د دې لپاره یوز کوو. بل امپورټنٹ خبره پکې څه نه؟ اټ از آلسو کالډ نارمل هایدروجن الیکټرودز. دې ته نارمل هایدروجن الیکټرودز موږ هم وایو. چا ته؟ د سټینډرډ هایدروجن الیکټرودز. د سټینډرډ هایدروجن الیکټرود ته سټینډرډ هایدروجن الیکټرود ولې وایي او د هغې کنډیشن وایو؟ مخې ته راځي تاسو به پوه شئ. نمبر 2 اولنی نمبر سټیپ به دغه ولیکئ، دویم نمبر سټیپ به ولیکئ کنډیشن. د دې کنډیشن څه دي؟ د دې کنډیشن دا دی چې دې ته به تاسو سټینډرډ خبرې ږدئ. لکه فور ایگزامپل په سټینډرډ خبرو کې زموږ سره سره کنډیشن څه دي؟ لکه فور ایگزامپل زموږ سره اولنی دی ټمپریچر به موږ یوز کوو 25 ډیګري سینټیګریډ یا 298 کیلوین، دا به موږ یوز کوو. پریشر به موږ سټینډرډ یوز کوو 180 m پریشر. بیا کنسنټریشن اف سولوشن به موږ 1 مول سولوشن دا څه کوو؟ دا یوز کوو. بل امپورټنٹ خبره پکې دا نه چې زموږ سره هایدروجن یوز کیږي از ا ګیس. زموږ سره هایدروجن از ا ګیس یوز کیږي. ټیک شو؟ هایدروجن پکې په ګیس په فارم کې هم یوز کیږي. بل هایدروجن آین پکې هم یوز کیږي. نو ځکه د الیکټرود لا هایدروجن نوم ورکړی شوی. سټینډرډ ورته ولې وایي؟ چې کنډیشن سټینډرډ، ټول خبرې پکې سټینډرډ دي، ځکه ورته وایي سټینډرډ هایدروجن الیکټرودز ورته وایي. یعنی دا هایدروجن یوز شوی دی از ا سټینډرډ الیکټرود په تور باندې.
ځکه ورته سټینډرډ هایدروجن الکترود وایي. بل یو امپورټنت خبره پکې دا نه چې هایدروجن آین پکې هم یوز کیږي، خو دا هایدروجن آین سره سره دا یو امپورټنت خبره ده چې HCl چې کوم سولوشن دی دا به یوز کیږي او په دې کې چې کوم هایدروجن آین څه کیږي جوړیږي، پریپیر کیږي، پروډوس کیږي، پیدا کیږي، نو دغه په کې هم څه کیږي یوز کیږي. دا زموږ سره سو کنډیشن اف سټینډرډ هایدروجن الکترودز. د دې نه بعد د دې موږ کنسترکشن وایو چې آیا زموږ سره د دې کنسترکشن سره کنسترکشن وایو د شي کنسترکشن وایو سټینډرډ هایدروجن الکترود کنسترکشن وایو. اولې نمبر بسوي بیکر برابر او پاغي کې به یو مول سولوشن د چا د HCl یو مول سولوشن اف HCl د یو مول سولوشن اف HCl مقصد سره یعنی 1 مول سولوشن به تاسو څنګه تیاروي ګوره د هایدروجن اټامیک ماس سره 1 دی، د کلورین اټامیک ماس سره 35.5 ته دوه جمع کوي نو 36.5 ګرام بشي، نو 36.5 په 1 ډیم کیوب کې دا ډیزالف کا د زمون سره یو مول سولوشن شو، یو مول څه شو سولوشن شو. بل مب کیسوي پلیټینیم وایر به پکې وي جوړ بل سره وي پلیټینیم نوي. نمبر 3 پلیټینیم پلیټ یو پلیټینایز پلیټ په پکې لګیدلی یو پلیټ په پکې لګیدلی وي چې هغه به اسوي د پلیټینیم نه جوړي. بل سپلای اف هایدروجن ګیس انډر 180 پریشر هایدروجن ګیس به ته موږ هم اپلای کوو خو په 180 پریشر په ذریعہ راځو. اول می بیکر راو په بیکر کې می سوغو یو مول سولوشن جوړ کو د چا د HCl وګورئ یو مول سولوشن ماته صدا ویل چې 36.5 ګرام HCl راوخلا او پس کې په 1 ډیم کیوب کې 1 ډیم کیوب برابر دی د 1 لیټر په 1 لیټر واټر کې ډیزالف کا دا زمون سره څه شي 1 مول سولوشن شو او دا سټینډرډ سولوشن دی. دا اولم سو کو بیکرم راوستو یو مول سولوشن هم پکې تیار کو به پلیټینیم وایر راوای پلیټینم یا پلیټینیم وایر دی دا زمون سره پلیټینیم وایر دی دا یو ټیک شو. د دې نه بعد دریم نمبر زمون سره سني پلیټینایز پلیټینیم پلیټ دا زمون سره پلیټینایز پلیټینیم پلیټ ته خو د دې نه بعد ست تاوشوي د دې نه بعد تاوشوي سو پلیټینایز پلیټ نه د دې نه بعد قشان دا کم پلیټینیم چې کمپلیټ دی د دې نه دغه تاوشي پاوډر فارم کې به پلیټینیم تاوشي وي داسې لکه دا ما په ریډ مارکر باندې ما څه کړی دي شو کړی دي. نو دا سره لپاره ټو اکټیو سرفیس چې زمون سره دا سرفیس سکی نورو اکټیو ٹھیک شو. خو یو امپورټنت خبره ده چې پلیټینایز پلیټینیم پلیټ چې کوم نه په دې کې وداسي معمولی دا به جوړ وي د اټمونو نه داسې ورکوټي اټمونو نه به جوړي خو د دې اټمونو په منځ کې وداسي ګیپ وي دی خو ګوري دا ګیپ دی دا ګیپ چې کوم دی ته موږ سپیس وایي یا تاسو وایټس وته وایي دوانه وته وایي ٹھیک شو. دا ولي ځکه چې کله زمون سره سپلای اف هایدروجن ګیس انډر 180 پریشر چې کله موږ 180 پریشر په ذریعہ باندې هایدروجن موږ سپلای کوو نو په دې سرف په دې سپیس کې با په دې وایډز کې با دغه هایدروجن سکیږي دغه هایدروجن با اډزارف کیږي ان خلیبه. نو دی خو ګوري دا زمون سره هغه پلیټ ته پاوډر فارم کې تاوکړی دی پلیټینیم ٹھیک شو. اوس دا زمون سره یو بل ټیوب دی او دا ټیوب په دا وایر کې سره دا وایر په داسې انکلوز دی دا کم پلیټینیم چې کوم وایر دی ٹھیک شو. دا قشان په دې سولوشن کې سره داسې ډیف دی دا ټیوب او په دې کې سره موږ د چا سپلای کوو د هایدروجن سپلای د چا سپلای کوو د هایدروجن سپلای. نو هایدروجن چې کله داسې راشي چیرته راشي داسې هایدروجن راشي په دې ټیوب کې نو د چا په سرفیس باندې دا پلیټینایز چې کمپلیټ دی دا د پلیټینم چې کمپلیټ جوړ دی نو د دې په دې سپیس کې اډزارب شي ون خلی څه شي اډزارب انخطو ته یو ابزاربشن دی هغه جذب کېدو ته مکمل جذب شي دا اډزاربشن دی ون خلی لکه فار ایگزامپل زه دا رائټینګ کوم نو دا اډزارب کیږي دا جذب کیږي نه دا پسین خلی اډزارب دی ایډی دی اډزارب دی نو دا هایدروجن ګیس په دې څه ونه نو دا د دې څه شو دا د کنسترکشن د دې ورکینګ سره دا به ورکینګ څنګه کوي دا خبره زین کې نوٹ کړئ. لکه فار ایگزامپل زمون سره دا وایر دی دا وایر زمون سره د سره جوړ دی د پلیټینم نه جوړ دی ٹھیک شو چې د پلیټینم نه جوړ دی د دې موږ ورکینګ وایو. نو که فرض کا زګوره دی خو غري په دې سولوشن کې سری په دې سولوشن کې دا د هایدروجن آین جوړ شوی دی کنه څنګه هایدروجن آین جوړ شوی دی HCl HCl موږ ورواچو چاته
واټر ته ایکوس سولوشن ته موږ واټر ته واچو نو په واټر کې هایدروجن آین او پلس کلورین آین دا پروډیوس نو چې دا پروډیوس کی نو دا هایدروجن آین پکې پروډیوس شو کنه جوړ شو کنه ها دغه ګورئ چې کله زمون سره دا وایر دی دا وایر الکترون لوز کوي نو الکترون لوزر ته موږ څه وایو الکترون لوزر ته موږ reducing agent وایو که فرض کا دا پلیټینیم چې کوم وایر دی دی reducing agent په تور باندې کار کوو نو دغه الکترون بدلتا په دې ځکه کې چې دا کم هایدروجن دی یا دا چې کم هایدروجن دی په آین فارم کې لکه ځکه دلته به آین هم اډزارف کیږي او هایدروجن به ان د فارم اف H2 ګیس هم سکی اډزارف کیږي دا پوینټ ذهن کې نوٹ کړئ نو څه چل بکیږي دغه الکترون چې کوم الکترون د لوز کړی دی په دې وایر کې به داسې راشي او څه چل بوکي دغه هایدروجن آین به ایکسپټ کی او د H2 فارم ته نیوټرل مالیکول ته به څه شي کنورټ شي نو دا خبره ذهن کې نوٹ کړئ چې کله زمون سره هایدروجن آین الکترون ایکسپټ کی فار ایگزامپل دا دوه دي نو دوه الکترون به ایکسپټ کوي چې 2 الکترون ایکسپټ کی نو دا به څه راځي H2 ته راځي نو gain of electron ته موږ څه وایو gain of electron ته موږ څه وایو reduction وایو څه ورته وایو reduction gain of electron ته موږ reduction وایو نو دا پوینټ یا ساتئ چې reduction به په کوم ځای کې باندې کیږي ما تاسو ته مخکې نه دا خبره کړې وه چې reduction به همیشه کیږي په کیتود باندې څه باندې به کیږي په کیتود باندې نو د دې خبرې مقصد څه شو د دې خبرې مقصد دا دی چې هایدروجن اکټ لایک کیتود دا به کیتود کار ها اوس البته کله پروسس ریورس شو څنګه ریورس شو ها چې ریورس شو نو دا پوینټ یا څه دی که فرض کوو دا کوم وایر شي کوم نه دا زمون سره سو دی الکترون ایکسپټ کول نو چې الکترون ایکسپټ کول دی ته موږ سترونګ سوایو دی ته موږ سترونګ اکسیډایزینګ ایجنټ بیا وایو نو که فرض کدا اکسیډایزینګ ایجنټ وو نو دا پروسس به بیا الټه کیږي دلته چې را کوم هایدروجن مالیکول څه شي وي اډزارف شوی دغه به الکترون لوز کی نو چې یو دی یو الکترون بلوز کی چې دوه دی یو دوه الکترون بلوز کی ما دوه سره کړی دي دوه الکترون لوز کړو نو چې دوه الکترون لوز کړو دا به ایکسپټ نه کړه نو لوز اف الکترون ته موږ وایو لوز ګورا یو پیری د هایدروجن آین سو کړو الکترون ایکسپټ کړو نو چې الکترون ایکسپټ کو ایک لایک کیتود د کیتود کار وو اوس دلته څه کوي لوز کوي الکترون لوز کوي نو چې الکترون لوز کوي لوز اف الکترونز ته موږ وایو لوز اف الکترونز ته موږ وایو لوز اف الکترونز ته موږ وایو اکسیډیشن سره ته موږ وایو اکسیډیشن او دا خبره ما تاسو ته کړې و چې اکسیډیشن به همیشه په کوم ځای کې باندې کیږي اکسیډیشن به همیشه په څه باندې کیږي په انوډ باندې کیږي نو زموږ سره دلته چې را کوم هایدروجن آینز دي ایکټ لایک دا هایدروجن دی دا سم ټایم کله به چا کار ورکوي کله به ایک لایک کیتود کار ورکوي او کله به ایک لایک انوډ کار ورکوي کله به لوز اف الکترون کیږي او کله به گین اف الکترون ها اوس دلته موږ سټانډرډ زمون سره سټانډرډ اکسیډیشن سټانډرډ الکترود دغه چې کوم نه اکسیډیشن چې کوم اکسیډایزینګ چې کوم ویلیو دا یا زمون سره سټانډرډ ریډکشن الکترود چې کوم ویلیو دا یا سټانډرډ اکسیډیشن الکترود چې کوم ویلیو دا د چا لپاره د هایدروجن ګیس لپاره یعنی فرضي ویلیو دی هغه سره نو که فرض کا اکسید چې کوم اکسیډیشن چې کوم ویلیو دا هغه سره 0.00 دی فرضي هغه سره ولې دا 0.00 هغه سره که فرض کوم وګورو د دې اکسیډیشن سټانډرډ اکسیډیشن الکترود ویلیو هم دی 0 هغه سره standard reduction electrode value چې کوم دا potential چې کوم value دا نو هغه هم 0 هغه سره دوه 0 هغه سره نو چې یو 0 وي نو بل هم 0 چې یو پازیټیو واجب بل نیگیټیو وي که فرض کا دا پازیټیو وا دا نیگیټیو وي نو 0 خو نه پازیټیو شته نه نیگیټیو شته دا یو 0 دی ٹھیک شو ها نو دای فرضي هغه سره دای فرضي دا 0 ولې هغه سره د دې لپاره هغه سره چې د نورو الکترودو سره موږ دا کمپیر کوو
او د هغه ویلو ډیره په اسانه باندې موږ لاره وځي نو ځکه د دې د اکسیډیشن او د ریډکشن ویلو چې کوم دا سټانډرډ چې کوم ویلو دا د دې ځکه زیرو هغه سیوا دا زموږ سره سو دا زموږ سره سټانډرډ هایدروجن الکترود په نیکس چې کوم ویډیو دا کوم چې را روانه کوم ویډیو دا په هغه کې به موږ دا وایو چې آیا زموږ سره دا سټانډرډ الکترود به موږ په دې باندې نور الکترود چې کوم دغه دی ویلیو سي سو سټانډرډ ریډکشن الکترود پوتنشل چې کوم ویلیو سي دا به موږ څنګه فایند اوټ کو نو هغه به په بل ویډیو کې ان شاء الله به سکو وایو